جینۍ چې کله پیغله شي یعنې بلوغت ته ورسي نو د هغې په وجود کې داسې څه څرګندېږي، داسې کوم کارونه هغه کوي چې هغې سره د دې بدن ته د دې ذهن ته ریلیکسیشن میلاویږي، یعنې ارام ورته میلاویږي، د هغې هغه ضرورت پوره کېږي. تاسو به زما په مقصد باندې پوه شوي یئ. قدرمنو، په دې ویډیو کې تاسو ته یو ډېر ضروري تفصیل مخې ته ږدم. موږ سره خامخا تر اخره پاتې شئ. تاسو ته دا خواست هم کوم چې دا ویډیو ماشومان مه ګورئ. زموږ هر ویډیو د تعلیمي پرپس دپاره وي. موږ غواړو چې تاسو په داسې معلوماتو باندې پوه کړو چې هغه معلومات تر اوسه پورې د ټولنې نه د کشرانو نه پټ ساتل شوي دي. نو قدرمنو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، جینۍ چې 14 14 یا 15 کالو ته رسي نو په هغه دوران کې هغې په بلوغت کې قدم ایښوي چې اډولسنس ورته وایي، او همدغسې چې هلک هم 14 15 کالو ته رسي نو هغه په بلوغت کې قدم ږدي. په دغه دوران کې د دوی په وجود کې داسې څه هارمون پیدا کېږي، د وجود داسې غوټې سپړدل کېږي چې په هغې سره د دوی وجود کې مختلف قسم بدلونونه راځي. دغه مختلف قسم بدلونونه د دوی د وجود د شهوت لارې هم راسپړي او دوی به په مختلفو طریقو باندې خپل شهوت هم پوره کوي. خو د دې ویډیو جوړولو مقصد زما دا دی چې کله هم ستاسو اولاد رالوی شي، په زلمیتوب کې قدم کېږدي، نو تاسو ته پکار دی چې هغوی ته داسې معلومات ورکړئ چې هغوی دغه لارې دغه اړخ ته لاړ نه شي. یو بله ښه خبره دا هم ده چې دا یو اسلامي خبره هم ده چې که د چا اولاد چې هغه نارینه وي یا زنانه وي، که هغه لوی شي نو که په وخت باندې واده وشي نو د ډېرو ګناهونو نه، د ډېرو مسایلو نه، د ډېرو خبرو نه به بچ شي چې په هغې کې یوه لوی خطره د زناکارۍ هم وي. نو قدرمنو، دا ویډیو مو غوښتل چې تاسو سره مو شریکه کړو، ځکه چې د ښځو یا د هلکانو شهوت چې په کومه طریقه هغوی پوره کوي، دغه یو ډېر خطرناک عمل دی، یو ډېره لویه ګناه ده. الله پاک دې زموږ ستاسو اولادونه، زموږ ستاسو دا ټولنه، دا معاشره د داسې کارونو نه وساتي. غوښتل مو چې د دې معلوماتو د خبرو تفصیل تاسو سره شریک کړم. تاسو را سره ضرور خپل نظر شریک کړئ. امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوې وي. ستاسو د نظر شریکولو په